Exercise 2.2 question number 2 evaluate part number 1 2 3 باندې که تاسو نظر واچوئ نو موږ سره د اومیګا پاورز given دي او هغه موږ ته دا وایي چې تاسو دا evaluate کړئ یعنی simplify کړئ نورې چې د دې نه موږ سره څه values راځي په دې ځای کې به زموږ په کار راځي هغه درې important concepts کوم چې موږ په لومړی ویډیو کې د دې exercise ویلو هغه ریکال کوو یو ځل بیا راځو سولوشنز طرف ته په دې پیج باندې 2.2.2 والا چې کوم موږ سره پراپرټیز دي نو په دې کې لومړی پراپرټي موږ سره ده 1 plus omega square is equal to 0 second property موږ سره ده 1 multiply omega into omega square یا صرف omega cube دا موږ سره د 1 برابر دی او دریمه پراپرټي موږ سره وا چې each complex cube root of unity is reciprocal of each other omega موږ سره د 1 ور omega square برابر ده او omega square د 1 ور omega د پارت نمبر 1 سولوشن طرف ته کزراشم given موږ سره کوېسچن دی required موږ ته وایي چې evaluate to evaluate دا required دی او سولوشن به دې ځای کې موږ ډایرکټ سٹارټ کو ټیم پله د ځای کو پارت نمبر 1 کې موږ سره given ده omega power 12 plus omega power 58 plus omega power 95 کدی ځای کې مونږ وګورو نو مونږ 12 58 95 په څه طریقه باندې د 3 پاور کې لیکل شو ځکه چې اومیګا پاور 3 مونږ سره د 1 برابر دی نو که چېرې دا اومیګا پاور 12 زه داسې ولیکم چې 3 ملټیپلای بای 4 کله چې مونږ سره پاور د پاسه پاور راشي نو دا مونږ سره ملټیپلای کېږي 3 4 12 راځي اومیګا کیوب ما سره د 1 برابر دی پاور 4 بشي او 1 پاور 4 نه مونږ سره 1 راځي نو اومیګا پاور 12 مونږ ډېر په اسانه باندې سمپلیفای کو 1 تینا راوستو دغه شانتي اومیګا پاور 58 او اومیګا پاور 95 په هم د 3 پاور ته کنورټ کو شروع کو په اومیګا پاور 3 هول پاور 4 بشي پلس 58 ته نو 58 مونږ په 3 باندې ډیوایډ کو نو دا به 3 1 * 3 3 9 * 27 راځي ریمایندر مونږ سره 1 راځي په دې وجه باندې که چېرې زه دا داسې کم چې دا 57 کم نو 3 1 * 3 بشي مونږ سره 3 9 * 27 راځي نو 19 مونږ سره راځي او دا په اسانه باندې مونږ سره کینسل کیږي لہذا زه به داسې کم چې اومیګا پاور 57 پلس 1 به ولیکم پلس اومیګا پاور 95 چې کو چې مونږ سره ډیوایډ کیږي که نه کیږي نو 3 1 3 3 9 شو او مونږ سره 5 پاتې کیږي 3 1 3 راځي ریمایندر 2 راځي لہذا زه به د دې نه 2 ماینس کم یعنې دا به 93 کم نو په 3 باندې چې ډیوایډ کم 3 3 9 او 3 1 3 مونږ سره راځي نو لہذا مونږ سره دا په 93 ډیوایډ کیږي لہذا نو دا به شي مونږ سره اومیګا پاور 93 پلس 2 د دې نه بعد سټپ کې چې دی نو 3 پاور اومیګا کیوب په ځای 1 لیکلی شم هول پاور 4 پلس اومیګا پاور 57 دی نو 57 مونږ دې ځای کې چې کله ډیوایډ کو نو مونږ سره 19 راته لہذا زه لیکلی شم چې اومیګا پاور 3 پاور 19 نو 57 شو اوس دې ځای کې د 1 دپاره څه کوو نو بعضې کسان به دې کې کنفیوز شي لہذا زه داسې کوم چې دا اومیګا پاور 57 به جدا ولیکم او پلس 1 دی نو دا زه ملټیپلای اومیګا پاور 1 لیکلی شم او د هغې وجه دا ده چې موږ سره کله په 2 نمبرو باندې ام نمبر ده د هغې دپاسه پاور ا راغی بیا بله ام نمبر ده د هغې دپاسه پاور بي راغی دا دواړه ملټیپلیکیشن کې دي نو پراپرټي موږ ته دا وایي چې ته د ا پلس بي یعنې دا پاس چې کوم پاورز دي هغه پلس کا او بیس تېنه کامن واخله نو هم دغه شان د دې ریورس موږ کولی شو چې بیسونه دا کامن واخلو یو شانتې واخلو او پاورونه پې سپلیټ کو جدا جدا ولیکو دغه شانتې اومیګا پاور 93 دی نو دا به اومیګا پاور 93 شي ملټیپلای اومیګا پاور 2 بشي اوس نیکسټ سټپ مونږ ته ډېر زیات آسان شو 1 پاور 4 نه مونږ سره 1 راځي اومیګا پاور 57 په ځای باندې زه لیکلی شم 3 پاور 19 ملټیپلای بای اومیګا پلس اومیګا پاور 3 بشي 3 3 9 3 1 3 بشي انټو اومیګا سکویر بشي په نیکسټ سټپ کې چې دی نو دا بشي 1 پلس 1 پاور 9 نو اګین ته مونږ سره 1 راځي انټو اومیګا بشي پلس 1 بشي پاور 31 بشي اګین ته 1 راځي انټو اومیګا سکویر شو 1 پلس اومیګا سکویر پراپرټي تاسو ویلې ده چې مونږ سره کله
داسې قسمه کنډیشن راشي نو په هغې کې بیا موږ سره 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر په ځای د دې چې جدا جدا موږ پوټینګ وکړو د دې ویلیوز بلکې ډایرکټ لیکلی شو چې دا موږ سره د 0 برابر دی. نو دا پراپرټي د موږ سره دې ځای کې ما ولګوله 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر از ایکول ټو 0 او بله پراپرټي دې ځای کې ده اومیګا کیوب موږ سره ایکول ټو 0 دی از ایکول ټو 1 یا اومیګا انټو اومیګا سکویر یا ملټیپلای 1 که لګوي که نه لګوي خبره یو ده. نو دا د 1 برابر موږ سره راځي. دا هغه دوه پراپرټیز وو چې د هغې په مدد سره ما دا پارټ نمبر 1 سولف کو. پارټ نمبر 2 سلوشن طرف ته راځو. هغه هم ډیر سمپل او ایزی دی. اوس بعضې کسان هغوی چې دا پارټ نمبر 2 سلوشن کوي نو هغوی به دا اومیګا پاور 7 اومیګا پاور 2 2 2 2 ته کې او بیا به په a پلس بی هول سکویر یا a ماینس بی هول سکویر فارموله اپلای کړي نو هغوی نه به دا کوېسچن ډېر خراب شي. که دې ځای کې موږ لږ غونده کې کامن سینس یوز کړو نو موږ سره یو پراپرټی په مدد سره دا ډېر په اسانه حل کېږي. کومه پراپرټي ده 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر ایکول ټو 0. که زه دا اومیګا سکویر د از ایکول ټو نه د بل سایډ ته واړم نو دا به شي ما سره ماینس اومیګا سکویر. لہذا زه د 1 پلس اومیګا په ځای باندې ماینس اومیګا سکویر پټ کولی شم. نو دې کې به زه پټینګ وکړم 1 پلس اومیګا په ځای ماینس اومیګا سکویر او ماینس اومیګا سکویر په خپل ځای باندې راغی پاور 7 دی. دا دواړه موږ سره ملټیپلیکیشن کې دي. ماینس اومیګا سکویر انټو سوري دا دواړه موږ سره ملټیپلیکیشن کې نه بلکې دا ایډیشن سبټریکشن کې دي. ماینس اومیګا سکویر نو ماینس 2 اومیګا سکویر بشي هول پاور 7. یو اومیګا سکویر کرزو بل په هم کرش شو نو 2 اومیګا سکویر په تا باندې کرش شوي. پاور 7 په خپل ځای باندې راکوزیږي. پاور 7 به موږ سره په ماینس باندې هم راشي په 2 باندې به هم راشي په اومیګا سکویر باندې به هم راشي. 7 یو آډ نمبر ده نو په ماینس چې راشي نو دا به شي ماینس په 2 باندې چې راشي نو 2 پاور 7 موږ سره 2 2 زا 4 لیکم دې ځای کې چې تاسو پې پوهیږئ 2 2 زا 4 شو 4 2 زا 8 شو 2 2 زا 4 شو 2 2 زا 4 شو. اوس ورپسې له ملټیپلای 2 بشي شپږ شو اووم دا یو شو نو اوس 4 4 زا 16 شو 4 2 زا 8 شو 8 10 زا 80 8 6 زا 48 شو نو دا 8 شو 8 زما 4 128 دی نه موږ سره راځي نو دا بشي 128 اومیګا پاور 7 2 زا 14 بشي موږ سره اومیګا پاور 14 راځي ماینس 128 په خپل ځای باندې شي اومیګا پاور 14 اوس 14 موږ سره په 3 باندې نه ډیوایډ کیږي خو 12 موږ سره په 3 باندې ډیوایډ کیږي نو 3 4 زا 12 راځي لہذا زبا اومیګا پاور 12 ولیکم پلس 2 به ولیکم ماینس 128 په خپل ځای راشي او اومیګا پاور 12 پر راشي پلس اومیګا سوري ملټیپلای اومیګا پاور 2 به راشي. د دې نه بعد سټیپ کې چې دی نو ماینس 128 دی په خپل ځای شو اومیګا پاور 12 په ځای باندې زه لیکلی شم اومیګا کیوب پاور 4 انټو اومیګا سکویر. اومیګا کیوب موږ سره 1 برابر شو پاور 4 شو اومیګا سکویر شو نو د دې نه بعد سټیپ کې به موږ سره ماینس 128 په خپل ځای راشي او اومیګا سکویر به په خپل ځای راکته شي. اومیګا سکویر نور زما په خیال نه سمپلیفای کیږي لہذا په دې وجه باندې دا زمونږه سمپلیفاید یا ایوالویټډ پام دی. نو دا شه موږ سره پارت نمبر 2 چې د دې سلوشن موږ وکړو. پارت نمبر 3 طرف ته راځو. که پارت نمبر 3 طرف ته موږ راشو نو هغې کې موږ سره دی 1 پلس 3 ټایمز اومیګا ماینس اومیګا سکویر انټو 1 پلس اومیګا ماینس 2 اومیګا سکویر. دا پراپرټي اوس تاسو دلته کې له اګین یوز کوئ کومه چې مونږه په تیرو کوېسچنو کې یوز کړه. پراپرټي د مونږ سره 1 پلس اومیګا پلس اومیګا سکویر از ایکول ټو 0 نو 1 پلس اومیګا مونږ سره برابر دی د ماینس اومیګا سکویر. دا به زمونږه ریفرنس فارموله چې ستاسو ذهن کې د مخکې نه پرته وي. که مونږ وګورو دې ځای کې مونږ سره دی 1 پلس 3 اومیګا
نو دا زه داسې لیکلی شم چې 1 + 2 اومیګا پلس اومیګا ماینس اومیګا سکویر 1 + اومیګا ماینس 2 اومیګا سکویر. په نیکسټ سټیپ کې چې دی نو دا 1 او دا پلس اومیګا که دا دواړه زره یو ځای کړم نو د دې نه ما سره 1 + اومیګا نه جوړېږي ماینس اومیګا سکویر. لہذا دا 1 + اومیګا به زه یو ځای ولیکم 2 اومیګا او ماینس اومیګا سکویر به زه د نه بعد کې ولیکم 1 + اومیګا په ځای ډایرکټ ماینس اومیګا سکویر پټ کوم او ماینس 2 اومیګا سکویر به شي. که دې ځای کې هم زه پټینګ وکړم نو دا به شي ما سره ماینس اومیګا سکویر پلس 2 اومیګا ماینس اومیګا سکویر ماینس اومیګا سکویر ماینس 2 اومیګا سکویر نو د دې نه ما سره ماینس 3 اومیګا سکویر راځي. د دې نه بعد چې دی نو دا ماینس اومیګا سکویر ماینس اومیګا سکویر دا به 8 شي خپله کې دا به شي 2 اومیګا ماینس 2 اومیګا سکویر انټو 3 اومیګا سکویر. که د دې دواړو نه زه 2 کامن کم نو دا به شي ما سره 2 انټو اومیګا ماینس اومیګا سکویر. دغه شانتي دې ځای کې مونږ سره ماینس 3 اومیګا سکویر دی. که زه دا 3 داسې آرډر کې ولیکم نو تاسو به لږ غونده کې کنفیوژن ختم شي. 3 اومیګا سکویر ما مخکې ولیکو 2 مې ورسره ولیکو ملټیپلیکیشن کې ماینس اومیګا سکویر دا مې مخکې ولیکو. که دا 3 اومیګا سکویر د 2 سره مونږ ملټیپلای کو بهر نو د دې نه به مونږ سره راشي ماینس 3 2 6 اومیګا سکویر انټو اومیګا ماینس اومیګا سکویر به شي. نیکسټ سټیپ کې به مونږ سره ماینس 6 په خپل ځای پرېږدو او دا اومیګا سکویر به دننه ملټیپلای کو نو دا به شي مونږ سره اومیګا 2 پلس پاور دی کې 1 دی بیسونه سیم دي ماینس دا اومیګا سکویر چې دی نو 2 پلس 2 راځي. د دې نه بعد به شي ماینس 6 اومیګا پاور 3 ماینس اومیګا پاور 4 به شي. ماینس 6 په خپل ځای باندې راشي اومیګا کیوب مونږ ویلی دی چې 1 ملټیپلای اومیګا انټو اومیګا سکویر یا اومیګا کیوب مونږ سره د 1 برابر دی. نو دا به شي 1 ماینس اومیګا پاور 3 + 1 لیکلی شم وجه مونږ ویلی ده چې مونږ په 3 باندې هغه په اسانه باندې سمپلیفیکیشن کولی شو یا فیکټر یا ملټیپل اف 3 نو 1 ماینس اومیګا پاور 3 انټو اومیګا به شي ماینس 6 په مونږ سره په خپل ځای باندې راشي 1 ماینس اومیګا کیوب د 1 برابر دی بس نه لیکم 1 به شي. صرف دا ماینس ساین دننه ملټیپلای کوي نو دا به شي 6 ماینس 1 پلس اومیګا. نیکسټ سټیپ کې چې دی نو دا به مونږ سره شي 6 انټو اومیګا مې مخکې ولیکو ماینس 1 مې وروسته ولیکو زمونږه ایولویټډ فارم د دې راغی 6 انټو اومیګا ماینس 1. نو دا اوس ډېر سمپل او ایزي کوېسچن چې لږ غونده کې سټیپ بای سټیپ باندې ځي نو دا ډېر په اسانه باندې سولف کیږي. لہذا څه قسمه ټینشن اخیستو ضرورت نشته دی بلکې سټیپ بای سټیپ د حل کولو کوشش کوئ نو انشاءالله څه قسمه مشکل به تاسو ته نه راځي. په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله د دې نه بعد کنسپټس وایو.